عاجز ګلندامي طرف ته دې ټوله توجه کړه. خالد لالا ډېر اګریسیو موډ کې نو زه یم چې شاعر هم کله ناکله خپل ځان په شاعرۍ کې ستایل راځه بیا دا ګز دا مې نو اوس به خپل ځان هم پکې وستایل. لالا ستاسو وایي پښتو په ننګ غیرت باندې او ذات باندې اصیل اصیل پښتو په ننګ غیرت باندې او ذات باندې اصیل اصیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل خلیل او د شعر په درد قوت باندې حاکم کړي دی ذلیل ذلیل د شعر په درد قوت باندې حاکم کړي دی ذلیل ذلیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل خلیل او پروا د سپکو نه کړي که څوک ګڼي سکیل سکیل پروا د سپکو نه کړي که څوک ګڼي سکیل سکیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل خلیل او غوپه لکه د باز وهي شیخ پړکي په دلیل دلیل غوپا لکه د باز وهي شیخ پړکي په دلیل دلیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل خلیل او نظریات انقلابي لري که قد باندې کلیل کلیل نظریات انقلابي لري که قد باندې کلیل کلیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل خلیل او خیره شعر دی چې خفه صمد خپل کام باندې ګڼي پښتون جمیل جمیل خفا صمد خپل کام باندې ګڼي پښتون جمیل جمیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل خلیل دا خار ګلاباد دی په شاعر صمد خلیل. یا وروره خدای دا خار تل پتا او ستا شانتې په ښاغلو پښتنو ملګرو او مترقي خلکو باندې آباد لري.